बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रान कुतुम को जब्दुल्ला शरीन यो प्यार ब्यास तासुरस तासु पदरान खिदमत के हाजिर यम यखे यखे हवागाने या उदा सिन शोर दे खुली नजारे खुदी खुद गटू दी सिन खुली नजारे चिकम दिया खत्म शुई दी संग तास ता मनुमा चे स्वाद ता लापाक लो यो खायस वर कड़े दे आगे के अदगे खायस सिन पवजे चिकम दे आगा हम खुला यो पवदा ډیر زیات سیاحان دلته راځي د سیند او اوبو نه ښکلي نظارونه خوندي اخلي خو دا یو ارخ ته موږ وګورو نو د سیند هغه ښکلا چې کوم دا ختمه شوې ده کم کرش ما پیا چې ده نو هغو هغه سیند هغه ښکلیا چې کوم دا هغه بالکل ختمه کړې ده که د سیند نه پورې غاړې ته موږ ګورم بای پاس په غاړه به پخوا موږ ودرېدو نو موږ به چپ چاپېره سیند ښکارېده او اوس که د سیند نه پورې راپورې ودرېږو نو موږ ته د سیند هغه ښکلا کم دا غسه غټه ښکاری او اوبه پکې نه ښکاری نو تاسو ته د سیند د نظارې وښیم او بله دا خبره ده چې دلته موږ د مقامي خلکو سره او دا خاص کر د سیاحانو سره خبرې اترې کړې نو هغوی دغه وینا کوي چې حکومت دې دلته ګامونه پورته کړي او د سیند دا ښکلا چې کوم دی هغه یو په وږې دلته دې مختلف پکنیک سپاٹ جوړ کړی شي دلته دې وړې وړې فلای اوورې جوړې شي چې هغه سیاحان په هغې باندې پیدل سفر کوي او دې خوا تو تک کوي اخوا تک کوي نو هغه به ډېر زیات بهتر وي دلته چونکې که دې اړخ ته موږ وګورو دلته ګرینري ده شنه پټي دي ونې دي نو سیاحان دې خپلې نظارو لیدو به هم یو دې ته موقع میلاوه شي که دا تاسو وګورئ نو کانجو پلای اوور کوم چې ایوب برج ویلی کېږي هغه دی او دا که تاسو وګورئ دا زموږ سیند دی او د سیند هغه ښکلا چې کوم دی نو هغه لاول یو په وا اوس که چپ چاپېره تاسو وګورئ نو دغه ګټې په نظر راځي او هغه اړخ ته که تاسو وګورئ دا هوټل چې ښکاري دا بای پاس دی موږ ګوره بای پاس یو کوم ورته ویلی کېږي موسم ډېر زیات خوندور دی یخې یخې هواګانې چلیږي ماشومان راغلي که تاسو وګورئ نو بیا د سیند په منځ کې خو نه وي خیر سیټ وي بیا هم بارانونه شوي دی سیند چې کوم دی هغه ډېر زیات تیز دی که دغه ماشومې دغه جوور زی ته کو دغه ځای پکې ډېر زیات جوور دی دغه نو ځای به ډوب کړی ځکه چې تاسو ته معلومه چې د کرش مافیا په وجه باندې په سیند ځای په زیګونو باندې مختلف زیګونو کې دغه کړې جوړې شوې دي جوړې جوړې کندې دي نو په دغه وجه باندې هم ډېر زیات ماشومان دغه کندو لاړې شي او هغه بیا ډوب شي او قیمتي ژوند چې دی هغه بیا ختم کړی شي نو خبره هم دغه ده چې د خپل ماشومانو احتیاط وکړي خپل ماشومانو ته ویناګانې وکړي چې هغو داسې صورتحال نه کوي دا ماشوم اوس ایله دغه ته لاړو دغه ځای ډېر زیات جوور دی او بیا موږ افسوس کوو چې بس پوه او ناپوه او خو زیاتره غلطي چې کوم دغه دومره ماشومانو چونکې اکثر په چوټۍ باندې راوځي او سیند طرف ته راشي والدین ته به کوم لږ ډېر قصور دی او ماشومانو ته بیا ډېر زیات پوهه ورکول پکار دي ماشومانو ته بار بار پکول کوي نه ورکول پکار دي چې تاسو سیند طرف ته ډېر زیات مزه او که زه هم په غاړه باندې نام بای کېنې یخې خو هغهو ته نه به ډېر زیات بهتر دا یو شارټ غوندې ویډیو نه خو ښه پوره اوږده ویډیو شوه ما ستاسو سره اوسو خبرې دغه شریکې کړم که په دې باندې انتظامیه ګامونه پورته کړي او دا ښکلا چې کوم دی یو په پوش نو ډېر زیات خوند به وکړي او د سواد سیاحت ته به هم فروغ میلاو شي او بعضې زیګونو کې موږ کتلي هم دي اکثر د شپې دغه کرش مافیا لګیا دي دې جامعه هم بر وخت کاروانې کوي هغو نیسي هو د څو وخته پورې به دا کاروانې کېږي د څو وخته پورې به دا سیند دا ښکلا خرابیږي په دې کې د ډېرو خلکو هم د رزق لیکلی شوی دی او بس الله پاک دا وکړي زموږ د خلکو د سواد د ښکلا یو خاص پر بشي